ښه بیا هم زه مسلم وردګ یم غواړم چې تاسو ته د الماني ژبې د A1 نیوو یا د ابتدایي سطحې د کانورساتسیون یا محاورې بخش د دریم درس لومړی ویډیو ته وړاندې کړم. زموږ تاسو د دریم درس لومړی ویډیو ده په باره کې د سمتښودنه یا هم جهتیابي چې په دری یا فارسي کې ورته وایي. او سمتښودنه یعنی په څه معنا؟ یعنی دا معنا چې مثلا د مثال په ډول سره موږ تاسو وایو چې پاکستان د افغانستان په جنوب کې واقع دی، یعنی جهت یا سمت، یعنی موږ تاسو چې پښتو کې وایو جنوب، شمال، ختیځ، لویدیځ او یا هم شرق او غرب. دغه شرق او غرب او جنوب او شمال ښودنه دغې ته Orientierung وایي، یعنی سمت ښودنه یا جهتیابي. اوس راځو دلته عنوان ته. په عنوان کې لیکلي دي چې Orientierung auf der Landkarte، یعنی سمتښودنه په لاندکارته نقشې ته وایي، په نقشه کې. Orientierung سمتښودنه. اوس راځو دلته مثالونو ته په مثالونو کې واضح کوو چې څنګه موږ تاسو سمتښودنه کوو او یا څنګه موږ تاسو د یو ځای په باره کې پوښتنې کوو چې مثلا دا په کوم ځای کې واقع دی او کومې خواته واقع دی، د کوم هیواد په کوم سمت یا جهت کې واقع دی. اوس راځو دلته مثلا دا یو نفر دی پوښتنه کوي او بل ځوابونه ورکوي یا هم پوښتنې او ځوابونه دي. راځو لومړي مثال ته. په لومړي مثال کې دی وایي چې اول زه تاسو ته باید دا جهتونه یا سمتونه تاسو ته واضح کړم. په انګلیسي کې که تاسو د انګلیسي سره بلدیت ولرئ نو په انګلیش یا انګلیسي کې موږ تاسو دې ته څلور خواوې چې کومې دي دا څلورو خواو ته یا دې ته موږ تاسو نورت، ویست، ایست او ساوت استفاده کوو. په الماني ژبه کې هم عین شکل مشابهت ورسره لري خو لږ څه فرق لري په تلفظ او په ساختار یا جوړښت کې. اوس راځو مثلا نورت شمال ته وایي، په الماني کې ورته نوردن وایي، نوردن. او ویست چې دی ویست غرب ته وایي او یا هم لویدیځ ته وایي. دلته په الماني کې ورته هم ویستن، صرف ان په اخر کې ورسره اضافه ده. او بل چې دی ایست چې دی په انګلیش کې لویدیځ ته وایي او په الماني کې دې ته بیا اوستن وایي، اوستن لویدیځ. او بل چې دی ساوت په الماني ژبه په انګلیش کې جنوب او په الماني کې هم ساوته زودن وایي. اوس راځو دلته مثالونه کې واضح کوو. دلته وایي چې په لومړي مثال کې یو نفر دی بل ته وایي چې die Schweiz liegt im Süden von Deutschland. وایي شوایس یا سویټزرلینډ چې دی موقعیت لري im Süden په جنوب د دویچلند یا آلمان کې یا جرمني هیواد په جنوب کې. اوس دلته همدغه سړی د دغه دویم نفر نه پوښتنه کوي چې kennst du Frankreich؟ وایي آیا ته فرانسه هیواد پیژنې؟ فرانکرایش په جرمني یا آلماني ژبه کې فرانسې ته وایي. kennst du Frankreich؟ وایي آیا ته آلماني ژبه آلمان وبښئ آیا ته فرانسه پیژنې؟ دا ورته وایي فرانکرایش وایي آیا وایي فرانسه وایي wo liegt denn das؟ وایي هغه چیرته واقع ده؟ یعنې ورته وایي چې زه یې نه پیژنم. فرانکرایش wo liegt denn das؟ چیرته واقع ده هغه؟ دلته اوس دا په ځواب کې ورته وایي چې das liegt im Südosten von Österreich. وایي das liegt یعنی د فرانسه چې ده واقع ده im Südosten. Südosten یعنی په جنوب شرق د Österreich اتریش ته وایي، په جنوب شرق د اتریش کې او südlich von Wien او د وین چې ویانا موږ تاسو ورته وایو او د ویانا په جنوب کې. ښه اوس دلته همدغه یو بیا پوښتنه کوي وایي چې warst du schon mal in Frankreich؟ وایي آیا ته مخکې نه یعنې یو وار ته تللی یې
schon mal in Frankreich یو وار ته فرانسې ته تللی یې یا یو وار ته په فرانسه کې وې مخکې یعنې مطلب دا چې آیا تا یو وار فرانسه لیدلې ده یا لیدنه دې ځنې کړې ده دا ورته وایي چې یا دا war ich schon وایي هو زه هلته ومه دا war ich schon هو زه هلته وم یا ما یو وار لیدلې ده دلته او یا هم که نه مو وي لیدلې نو بیا دا رقم سوال کولی شئ چې nein wo ist denn das وایي نه هغه چیرته ده یعنې ته د یو چا نه پوښتنه کوې چې تا دغه ځای لیدلی دی یا ته دغه ځای ته مخکې تللی او هغه که چیرې تللی یې نو تا ته وایي چې یا دا war ich schon وایي هو زه هلته تللی یم یا هغه ځای ما لیدلی دی او که چیرې تاسو نه وي لیدلی نو تاسو ورته ویلی شئ چې nein wo ist denn das وایي نه چیرته دی هغه ځای ښه اوس راځو وروسته د هغې نه موږ تاسو Konversation über Sprachen sprechen یعنې محاوره په باره کې د Sprachen د ژبو ویلو په باره کې Sprachen ژبو ته وایي sprechen ویل یا خبرې کول اوس راځو مثالونو ته د ژبو په باره کې موږ تاسو څنګه سوالونه کولی شو او څنګه ځوابونه ورکولی شو یو چاته اوس دلته یو نفر دی سوالونه کوي په دې برخه کې او دلته بل ځوابونه ورکوي د ژبو په باره کې مثلا د یو چا نه پوښتنه کوو چې ته په کومه ژبه باندې خبرې کولی شي په کومو ژبو باندې خبرې کولی شي او یا هم مثلا په فلاني هیواد کې خلک په کومه ژبه باندې خبرې کوي یا په کومو ژبو باندې خبرې کوي داسې څنګه موږ تاسو کولی شو پوښتنې وکړو او څنګه ځوابونه ورکړو اوس دلته یو نفر پوښتنې کوي او دلته بل ځوابونه ورکوي اوس مثلا لومړی دی sprechen Sie Deutsch وایي آیا تاسو په الماني ژبه باندې خبرې کوئ یا کولی شئ بل دی دا په رسمي ډول یا مؤدبانه ډول چې موږ تاسو کله یا فارمل ډول باندې چې موږ تاسو کله پوښتنې کوو نو وایي چې sprechen Sie Deutsch آیا تاسو په الماني ژبه خبرې کوئ یا دلته چې موږ تاسو عامیانه یا د دوستانو سره خبرې کوو نو بیا وایي چې sprichst du Deutsch دلته زه لیکم sprichst du sprichst du Deutsch آیا تاسو په الماني ژبه باندې خبرې کوئ دلته دا ورته وایي چې یا ich kann Deutsch sprechen وایي هو زه په الماني ژبه باندې خبرې کولی شم یا او یا هم تاسو can هم استفاده کولی شئ can معنا کولی شم په انګلیسي کې یا په انګلیش کې موږ تاسو دې ته can وایي yes I can speak دلته په الماني کې هم دې ته can وایي یا ich kann Deutsch sprechen وایي هو زه په الماني ژبه باندې خبرې کولی شم یا هم تاسو داسې سیمپل یا په اسانه ډول باندې ویلی شئ چې یا ich spreche Deutsch وایي هو زه خبرې کوم په الماني ژبه باندې بل دی دوهم سوال welche Sprachen sprechen Sie Sprachen sprechen Sie وایي تاسو په کومو ژبو Sprachen Sprache چې دا ان ځینې خواته کړو نو صرف یعنې ژبه کېږي که چیرې جمع کوو یې نو ان ورسره کوئ Sprachen welche Sprachen sprechen Sie تاسو په کومو ژبو باندې خبرې کوئ یا خبرې کولی شئ دلته اوس ځواب کې ورته وایي چې ich spreche Deutsch زه په الماني ژبه باندې Polish په پولنډي ژبه باندې und ein bisschen Französisch یعنې زه خبرې کوم په الماني پولنډي او ein bisschen او لږ څه ناڅه په Französisch په فرانسوي ژبې باندې فرانسوي ژبې ته Französisch وایي ښه اوس راځو دلته خو موږ تاسو یعنې sprechen Sie مو وویلې که نه یعنې په مؤدبانه یا رسمي ډول چې پوښتنې کوو او که په عادي ډول یا عامیانه ژبه باندې خبرې کوو نو بیا welche Sprachen sprichst du
او ځواب یې هم دا دی. ښه، دلته دی درېیمه پوښتنه دا وایي welche Sprachen spricht man in den USA؟ یعنی welche Sprachen یعنی کومې ژبې spricht man in den USA؟ یعنی سړی په کومو ژبو باندې خبرې کوي په USA د امریکا په متحده ایالاتو کې. یعنی دلته موږ تاسو لکه پوښتنه کوو یعنی په امریکا کې څوک په کومو ژبو باندې خبرې کوي؟ داسې یو معنا لري. خو دلته که تحت لفظي معنا کو بیا سړی په کومه ژبو باندې په امریکا کې خبرې کوي. یعنی او همداسې مفهومي معناداره معنا یې که موږ ووایو نو مفهومي معنا یې دا ده چې په امریکا کې څوک په کومو ژبو باندې خبرې کوي. اوس دلته ځواب کې ورته وایي چې man spricht in den USA Englisch und Französisch. وایي څوک سړی یا یعنی مفهومي معنا یې دا ده چې په USA یعنی په ایالات متحده امریکا کې خلک خبرې کوي په انګلیش und Französisch او په فرانسوي ژبه باندې. یعنې دغسې موږ یو مثال ورکړی خو تاسو په دغه رقم باندې کولی شئ چې ځواب ورکړئ. مثلا man spricht in Afghanistan Dari und Pashto. بل دی was spricht man in Canada؟ یعنی په کانادا کې څوک په کومه ژبه باندې خبرې کوي. یعنی was spricht man دلته ګورئ موږ تاسو پوښتنه وکړه چې welche Sprachen او دلته وایي چې was spricht man. یعنی was spricht man د دغو دواړو جملې مختلفې جملې دي د ساختار د لحاظه خو معناګانې یو شی دي. اوس دلته ځواب ورکوو چې man spricht in Canada English. یعنی څوک خبرې کوي په کانادا کې په انګلیسي باندې یا په کانادا کې په انګلیسي ژبه باندې خبرې کیږي. was spricht man in Canada یعنی په کانادا کې کومه ژبه باندې خبرې کیږي. او دلته ځواب دی چې man spricht in Canada English. یعنی په کانادا کې په انګلیسي ژبه باندې خبرې کیږي. ښه، اوس هم راځو Uhrzeiten ته. Uhrzeiten یعنی د ساعت وختونه. یعنی موږ تاسو څنګه پوښتنه کولی شو چې اوس څو بجې دي، ساعت څو بجې دی او ځواب څنګه ورکوو. راځو دا هم د دریم درس په دوهمه ویډیو کې وایو. بیا هم هیله کوم چې تر دې دمه مو په دې درس باندې سر خلاص شوی وي او په باندې پوهېدلي وئ او د دې درس یعنی د دریم درس د دوهمې ویډیو دپاره او یعنی د دې درس د ادامې دپاره او د نورو درسونو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.